بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو خدای دې وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسې ګران لیدونکو همدا شیبه تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو زموږ د خبرونې نننې موضوع شقاوت او بدبختی څیرو چې بدبختی شریعت څه ته وایي همدارنګه بیا بدبختی ډولونه لري کنه او کډ لري نو څو ډوله ده ډېر زمونږ استادو لیدون کې هر وخت تقریبا دا ګیله کوي چې ولا په بدبختۍ کې مونږ یې سار یو داسې کوم دعا کوم ذکر کوم وظیفه راته وښایي تر څو له دغې بدبختۍ ووځو نن څېړو چې واقعا دغه بدبختي ده که نه او مهم پوینټ او مهم موضوع چې پکې پرته ده په دې بدبختۍ کې کوم یو ده چې نن پرې تفصیلي خبرې کوو هغه دا ده چې هغه کوم اشخاص دي چې له بدبختۍ خلاص دي نن به هغه اشخاص وپېژنو چې کوم اشخاص د کومو علامو لرونکي اشخاص د کوم عمل لرونکي اشخاص دي چې له بدبختۍ خلاص وي خدای نخواسته چې موږ به د بدبختۍ خلاص یو ځان ته به چټي په مفتو کې بدبختان وایو خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی شیخ الحدیث عبدالباري مدني صاحب راسره دی کور دې ودان وي چې له ځانه سره لرو کولی شئ ګرانو لیدونکو همدا ګړۍ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه لقدر من مدني سب خطر لاسته که شیخ سب خراغ لاسته دیمو شهر کده راشی الله مخشال لرا قدر من سیره سب تاسی و قدر من لدون که و تخنیکی همکاران طول تا سلامون و دیو خس عادت پا امید الله هم دا شقاوت نوساتی آمین ورزو شیخ سب شقاوت و بدبختی تعریف گورو دا شریعت لما خیلی سر دولی تعریف کرده الحمد لله رب العالمین و هو ارحم الراحمین والصلاة والسلام على رحمة للعالمين محمد الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا وقال الله تعالى وتبارك كذب ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها صدق الله العظيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبعد داچی شقاوت یا بدبختی دا په انسانیت کې سچې په حیوانیت کې مشتا بني حتی بوټو کې نباتاتو کې کله کله خسوګ وایي دا ډېر بدبخته بوټی دی کله کله کوم حیوان ته نسبت کې دا ډېر بدبخت حیوان دی نو دا داسې یو عامه پدیده یو موجود دی یو شی دی یو وسب دی یو ملکه ده چې هغه ډېره زیاته موجودیږي خصوصا په انسانانو کې ځکه نبی مصطفی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الشقی شقی چاته وایي من شقي في بطن أمه يا سعيد من سعيد في بطن أمه أو كما قال صلى الله عليه وسلم نو دا چې اوس موږ به ډېر کوشش وکړو چې داسې اصطلاحګانې وکاروو چې هغه عام فهم وي چې د شقاوت معنی باندې ځان پوه کړو شقا چې د عربي اصطلاح کوم د شین او قاف او کله په څه آخر کې حمزه لري او کله الف او کله دا په یا بدلیږي لکه شقا او شقی دغه اصل ماده چې ده نو دا قدرمن سیره صاحب څیری کولو ته وایي شقا او شق کنه یو شی وایي شق پرې کول جدا کول فاصله راوستل یا معنا ده چې ټوټه ټوټه کېدل اقتربت الساعت وانشق القمر دارنګي هغه غاخ چې د یو چا د غاخو سیستم کې غاخ بیرون راوته وي لکه داړې غونډې چې لري شقال اسنان د دې شق سن یعنی غاخ چې د هغه اصلي مرتب چې کوم د فک د نظام ترتیب وادي یو غاخ خراب ک هغه بیرون وته نو ټول هغه سیستم سره خراب شي یا کدی اصطلاحات تور شو عربي مثلا شق الشعر
کله چې یو څوک خپل ویخته شانه کوي نو منځ کې دوه پړاقه کوي که نه نیم داسې طرف ته نیم دې طرف دې ته هم شق ویلی شي. نو دغه لغوي معنا یې ده چې په معنا د څیرلو، په معنا د جدا کیدلو، په معنا د تکه تکه کیدلو، پاره پاره شدن چې کوم عربي فارسي اصطلاح ورته کارول کېږي دا خو لغوي شو اصطلاحي ته راځو. اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. مهرباني دلته ډاکټر هم سره وکړم. هو ستاسو غږ راځي. مهرباني. وعلیکم السلام. څوک ده؟ ما غږ راځي؟ اوس دې غږ صحیح شو. مهرباني. سمه ده. خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات در. شیخ صاحب راځو اصطلاحي تعریف ته د شقاوت. اصطلاحي تعریف د علماو مختلف نظریات دي، ځکه مخکې د دې نه چې د اصطلاحي تعریف ته ورشو د شقاوت دا خپله دا واژه یا دا لغت چې دی دا قبل الاسلام ډیر کارول شوی، لکه ارستو مثلا هغوی ورته خپل ارستاتالیس دوی خپل تعبیر یا تعریف ورته لري، اسلام ورته خپل تعریف لري. په اسلام کې بیا نو یو د عصري علومو کوم چې ابن سینا دی دوی ورته خپل تعریف لري، او کوم چې دا د معارف علوم دي اسلامي دوی ورته خپل تعریف لري. د ټولو مجموعه او خلاصه او نچوړې دا ده چې محروم شدن از رسیدن به کمال. بله. و انسان چې خپل مقصود او کمال ته رسیدل نه محروم شو دې ته شقاوت وایي. اوس دا داسې یو جامع تعریف چې د ټول نه یو ټکی راخیستل شوی دی. مثلا یو محصل غواړي چې د پوهنتون نه فارغ شي، مثلا دی د فراغت له وخت نه مخکې کوم مشکلاتو کې تکالیفو کې راشي او د فراغت سند ترلاسه نه کړي نو یې بدبخته شو، ځکه خپل کمال ته ونه رسید. داسې طالب العلم، داسې حافظ، داسې یو انجینر، دا چې هر طرف ته وړي، یو تجار، یو سرمایدار غواړي چې تجارت یې ښه مخته لاړ شي، یا یو ځوان غواړي چې ښه کورنۍ سره رشته وي نو هغه بدې کورنۍ سره شي نو یې بدبخت شو. داسې یو زنانه وي غواړي چې یو ښه خاوند وګوري، ځان ته یو مناسب شخص وي، هغه هغه مقصد ته ونه رسیږي، نو دا ټولو باندې تعریف دا شو چې محروم شدن از رسیدن به کمال. محروم شو چې خپل کمال او مقصود ته ونه رسید. دا د دې د خلاصې د ټولو تعریفاتو خلاصه دا شو. قرآن کریم دا اصطلاح د شقاوت او د شقی او اشقا تقریبا څوارلس آیاتونو کې کارولې ده، خو د سعادت دا صرف دوه ځای راغلی ده، دوه بس. فمنهم شقی وسعید، فاما الذین شقوا ففی النار واما الذین سعید ففی الجنة. بس سعادت دوه ځل او شقاوت دا ډیر کارول شوی، ځکه انسان ته دنیا کې دا بدبختۍ ډیرې متوجه دي شقاوتونه. نو بس دلته یو بیداری په هوش راتلل دا ډیر ضرور دي، کنه په غفلت کې انسان ډیر زر شقاوت ته ورسی. مثلا ډیر په اول ابتدا کې انسانان مثلا چې راوخل ټول د سعادت په ټول تلل شوی انسان لکه آدم علیه السلام، خو وروسته چې ګوري د شقاوت تله درنه شوه. یعنی
اکثرهم لا یعقلون اکثرهم لا یشکرون قلیلا من عباد الشکور. د سعادت تله ډیر سپکه ده، یعنی کمه ده مطلب، خو هغې طرف ته د بدبختۍ او د شقاوت دا وزن زیاتیږي، او خلک ورځ په ورځ د شقاوت طرف ته ځي. وایي دا ولې، دا علت څه دی دا چې دا شقاوتونه د، یعنی مطلب دا چې د لغوي یا اصطلاحي تعریف دواړو په منځ کې مناسبت څه دی. مثلا چې موږ ویلې شقاوت سیریل تیرل یا جدا کېدل یا مثلا ټوټې ټوټې کېدل، او اصطلاحي تعریف دا شو چې خپل مقصد او کمال ته نه رسیدل، د دوی په منځ کې مناسبت موجود دی. ځکه انسان دوه عناصر عمده لري چې جسم دی او روح دی، د دې نه انسان مرکب دی. نو دا شقاوت داسې دی چې هم روح ته متوجه دی هم جسم ته متوجه دی، هم روح ته متوجه دی هم جسم، هم روح تهدیدوي هم جسم تهدیدوي. نو کله چې موږ دا تعریف ځان سره کیدو، اوس راتلی شو د دې د دغه عنوان لاندې ډیر زیات معنون یا تفصیل کولی شو چې وروسته ورته اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زموږ غاوري علیکم السلام. زمنګ سلام قبول کړه. تم ستړیمو شرور مهرباني. درویش صاحب، درویش عرب ما پکتیا والے نے میڈ کے نیولا ہے مہربانی. درویش صاحب فقط مغل سے نہ جو پختنا لازم اول دفعہ کہ دا سوال مول مست چا زان کی بیا مون سکو د کیدو. ا یو دوه ما خبر دار چې مثلا یو یو هغه قسم کې مثلا یو واسطه قسم کې یو بیا هغه کادر نه کیږي، یو کار لپاره قسم کې چې دا کار به نه کوم بیا هغه کار ته مجبوره کیږي، بس نور لاره نشته، بس بیا درنه مجبوره چې دا پښتنه جواب نه غواړي چې څه رقم وکړي. خپرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه شیخ صاحب راځو که د خوښې تعریف هم دومره کافی وي. ډولونه ته راځو. ډولونه لري، ډولونه علماو چې کوم تقسیمات کړي دي وایي چې شقاوت دا دوه ډوله دی. یو ازلي شقاوت دی او یو اکتسابي دی. الله پاک دې مونږ د دواړو نه وساتي، خو ازلي ډېر خطرناک دی. مونږ دا کورنۍ استلام چې کارو د خپل هیواد کې وایي ابلیس، ازلي بدبخت و، نو دا خطرناک او دا په دې باندې د حدیث هم ګوا دی چې نبی علیه السلام مبارک فرمای چې سعید خوشبخت هغه څوک دی چې د مور په رحم کې لاو دی خوشبخت دی، او شقی هغه څوک دی چې د مور په نس کې لاو چې دی بدبخت دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې کله انسان د مور په پوست او رحم کې جوړ شي او دې کې روح واچولی شي، نو بیا ورته ملائک راشي. ملائک راشي نو بیا ورته د رزق و اجل دا عمر دا ټول ورته ولیکي، او دا مور سره ولیکي چې شقی یا سعید. ته دې حدیث د تفصیل لاندې او شرح ته چې کله علما ورځي نو په اوراق اوراق قرباني ولیکي چې د دې نه مقصد څه دی. نو دا د تقدیر مسأله ده او دیګ دا زمونږ بحث نه دی. بل چې دی دویم قسم چې دی هغه اکتسابي دی، یعنی انسان په خپل لاس ځان بدبخته کول. نو دا د انسان په اختیار کې دی، او انسان په دې مکلف هم دی چې د دې بدبختۍ نه ځان وساتي. نو د هغې دپاره بیا علما خپل مراتب ذکر کړي. لومړی بدبختی خدا چې انسان د اسلام او د ایمان نه محروم شي. دا ډېر، ځکه اسلام راوړل او ایمان راوړل مطلب دا د انسان په اختیار کې دي. عقل الله ورکړی دی، پوهیږي، مطالعه کړي. نو اوس چې غیر مسلمانان دي، هغوی خو دا په دې اول شماره کې بدبخت دي چې دوی د اسلام د ښایسته نور نه او د ایمان د ښایسته جوهر نه دوی نه هغه دي محروم دي. دا لومړی.
او دا بدبختی خو په اکثریت کې ده، ځکه مسلمانان کم دي نسبت غیر مسلمانانو ته. نو دې کې نیکبختان او خوشبختان او بدبختان دا د نبی علیه السلام پر راتګ سره بس جدا کېدل. څوک راتلل د نیکبختانو په صف کې نمونه ولیکل، او څوک لا پاتې شول همداسې محروم د دې حاضرۍ نه تر ننه بدبخت. دا یو. دویم دا دی چې جهل دی، ناپوهي دا ډېر خطرناک دی. دا قسم دا هم اقتصابي ده. مثلا اوس یو سړی چې ناپوهه ده، موږ دا ناپوهه مطلب دا نه چې حتماً مکتب او پوهنتون وایي، یعنی د دین د ضروریاتو نه ځان نه خبرول دا یو بدبختي ده. دا حتماً انسان په ورتا یو کنده کې ورپریوزي چې دا هغې نه بیا راوتل ډېر مشکل وي. نو هر ځای کې، په هر ملک کې، په هر هیواد کې، په هر کورنۍ کې چې د علم رڼایي وي، دوی د بدبختۍ نه ځان راویستی دی. او دا یو حقیقت دی. دا دنیا هم په دې پوهېده او بشر هم دا منلې ده، منطق هم دا مني، ټول انسانیت منلې ده. دا ډېر ضرور ده. دریم دا ده چې ډول یې چې په اقتصابي کې محاسبه کېږي، د اقتصابي په خپل کور کې بیا مراتب لري، هغه تعصب دی. هغه څوک چې انسان د بدبختۍ کندې ته ورغورځي، هغه تعصبات قومي، نژادي، ژبني، د رنګ، د بوی، د سم، د وطن، دا عموم کې به عمر ټوټې ټوټې کوي، خو حتی د هستۍ نه به لرې کوي، که ژوندي وي ورباندې څوک حساب هم نه کوي. نو دا د بدبختۍ بل ډول دی، یا بل هغه نوع ده چې انسانان څه چې خاص کر مسلمانان په دې کې گرفتار دي. که هغه د علماو که بخش کې دي، که هغه د اهل تصوف دي، او که هغه د عام تجاران دي، که هغه عام مسلمانان دي، یو نوع تعصب پکې موجود دی. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دغه تعصباتو د پاره مبارزه غ ډیره زیاته، لکه د اذا جاءك المنافقون دغه صورت کاملا د تعصب په محور باندې کار لري. مننه شیخ صاحب. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. اړیکه پرې شوې. قدر مون لیدونکو لنډه دمه لرو، چیرته مزه ل خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. اسمت الله زموږ غږ اورئ ورور. سلام علیکم. وعلیکم السلام. سلامونه تاسو او مولوی صاحب ته او سیاسه محترم، خوشحاله شوم چې د دې راتلو سره په اړیکه کې یم. زه خو تاسو سره شهید ریحان صاحب څخه قرآن تعقیبوم، محبت لرم او تاسو ته غږ کوم، خوشاله کیږم. ما یو غوښتنه ده او دوه لنډې پوښتنې غوښتنې. دا ده چې تاسو مولوی صاحب د شهید ریحان صاحب حقي او دعا وکړي تر څو زموږ زړونه لا هم تسکین پیدا کړي. او پوښتنې مې دوه لنډې پوښتنې دي. یو دا ده چې دغه د اعتکاف موضوع، کله چې اعتکاف فرض داخلیږي، که څه هم معمولا د نبي صلی الله علیه وسلم سنت الاصله دي، خو دې نه کمه موده کې څوک کولی شي چې اعتکاف وکړي، که نه ځکه که بخښیا وي یا ژوند نورې اړتیا وي. یوه موضوع. او دوهمه موضوع، دوهمه پوښتنه مې دا ده چې په دغه ښار کې دغه فالګري یا غریبې ناستې او تعداد یې ډېر زیات دي، کله دومره پیسې نه وي چې هغه یوې خوا خپل اړتیاو ته وګورو، د بلې خوا د دوی احتیاجات ته وګورو. که دوی نه همداسې تېر شي، دوی سوال هم کوي، هغه غوښتنه هم کوي د الله په نوم یو څه غواړي. نو دا سخت هم وي ماته ډېره، خو دلته چې وګورې یادښ وي چې غټ پیسې ډېر میدان وي، هغه بیا خپل اړتیاوې هم د انسان سنجې پکې همداسې کېږي چې دا خپله ډېره ګناه نه لري. دا موضوع په اړه کوم دا سره سمه ده. الله رې جوړ لري. ښه پوښتنې. خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مخې ته ښه شیخ صاحب، راځو موضوع ته. او نن کوشش کوو په دې ډېرې خبرې وکړو چې موضوع شقاوت او بدبختي ده. کوم هغه اشخاص دي چې له شقاوت او بدبختۍ خلاص دي؟ او د بدبختۍ چې خلاص دي، بیا علتونه څه دي؟ او دا د دې نننۍ موضوع اهم بحث هم دا دی، ځکه پوښتنې په همدې اړه کېږي. علما او د قرآن کریم په رڼا کې او د ښکلي محبوب رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیثو په رڼا کې دا را جمع کړي، ځینې هغه کسان چې د بدبختۍ نه خلاص دي، چې هغې د قرآن کریم نه استدلال کېږي. لومړی، هر هغه څوک چې د خپل مور، والدین نه، والدین خاصې قابل احترام دي، خو په والدینو کې بیا والده مور، څوک چې د مور ډېر عزت کوي، ګوره یو عزت یې بله، دا په هر زوی واجب دی، خو یو پکې ډېر کوي، یو ډېر پکې کوي،
مبالغه ډیر خدمات کوي، یعنی ځان ورته وقف کړی وي. بله، دغه انسان با ابدی د شقاوت او بدبختۍ نه خلاص وي. یعنی څوک چې د مور خدمت ډیر کوي بدبختۍ نه خلاص وي. او دا تشریح کوم، دا معنی چې ګوره یو خدای چې نیکی و بل والدین احسان، دا احسان دی، دا به نیکی ته ورسره کوي، دا به پلار سره هم کوي، مور به مور سره، په دې مکلف وي. دا مکلف یو د مور سره بر دی، بر یو احسان دی، یو بر. بر بیا د دې احسان لږ ور مخته کیږي. مثلا درې ورونه دي، مور یو ورځ یو کوي، بل ورځ بل کوي، دا دوی دغه دی نمبر. او خو چې دا دوه ورونه کوي، دا یو هلته مورځي ورسره کښېني چې زه سارم دیدار کوم، مازیګر هم کوم. دا اوس بر بیرانده او هر وخت ورته احوال اخله، د هغې تداوي، د هغې پوښتنه، د هغې ډیر زیات خیال ساتل چې تمام ورځ د هغې مراقبت کوي، دې ته بیرن وایي. دا انسان نه بدبخته کیږي. او قرآن کریم په دې باندې دلالت دی، او عیسی علیه السلام وایي چې وبرم بوالدتي ولم یجعلنی جبارا شقیا. الله ما ته څو مسؤلیتونه سپارلي، عیسی علیه السلام وایي یو په هغې کې وبرن بوالدتي، زه به دوامدار د خپل مور سره نیکي کوم، مریم بیبي سره. نو چې کله د مور سره نیکي شروع شوه، نو ولم یجعلنی جبارا شقیا. دا ټولو ځوانانو ته وایي. اوس کله کله سړی ځوانۍ کې وي، ځوانۍ جوش کې وي، نو مور ورته داسې عادي شخص ښکاري، بے پروایی وکړي، بیا وروسته پښیمانه وي، بیا هغه پښیمانۍ عمر کار نه کوي، لکه چې په زړه ازار شي، بیا هر څه چې مات شي نو بیا پیوند شي، د زړه ماتېدل بیا ډېر مشکل. بیا خو جنګ کې اسونه نه چاقي، نه چاقي، یو ځل دا په اخته شو بدبختۍ باندې. او نو دلته به داسې کار وشي، زمنو ته لورګانو ته دواړه کله کله لور د مور سره جنجال جوړوي. خدا لور دې په دې پوه شي که د مور سره جنجال وکړه، دا ازلي بدبخته شو. خو که د مور خیال یې وساته، مور ته د مور او د دې مزداق ته حدیث نه ځان خلاص کړه چې انت لدل امتو ربتها، مور به خپل بادار وزېږي. یعنی داسې وخت به راشي چې لور به په مور حاکم امرونه کوي، دا پرې حکومت کوي. بیا خو قیامت شو. نه، کومه لور، کوم زوی چې د مور دومره خیال ساتي چې اوس موږ په کوم الفاظ ووایو، هغه سړی خپله درک کولی شي. نو دې صورت کې دا انسان د بدبختۍ نه خلاص شو، او په دې باندې د عیسی علیه السلام دا قول ګوا دی چې ولم یجعلنی جبارا شقیا. دا څه وخت؟ وبرم بوالدتی، زه به همیش د خپل مور سره نیکي کوم، نو کله به هم بدبخت نه شم. لومړی دا کس دی. خدا زمونږ خپرونه په همدې هدف ده چې دا به اوس عملي کوو. بلې، ځکه روژه کې کله کله څوک اعصاب خرابي کې خپل مور سره جنجال جوړوي، استغفر الله. نو دا بیا اینده کې به ګوره د کاروبار به وي، دکان به وي، تجارت به وي، خو برکت به پکې هېڅ هم نه وي. بیا چغې وایي چې هره کومه دعا راته وښي، کوم ذکر راته وښي، وایي چې دا کار مې نه چلي. بالکل، بیا کار نه کېږي، بیا به دعاګانې کوي او څه به وشي. خو هغه څه چې ته غواړې او مقصد ته، ځکه ما مخکې وویل تعریف کې چې شقاوت محروم شدن از رسیدن به کمال، دا خو هغه لومړی شو. دویم ته راځو، خو اړیکه اخلو. السلام علیکم و رحمت الله. دویم ته راځو شیخ صاحب. دویم ډېرې دعاګانې، له ډېر دعاګانو نه مقصد دا دی چې څومره ډېر دعاګانې کوي، د شقاوت د کندې نه سړی راوځي. خو ورسره ورسره به دا هم وایي چې دا به نه وایي چې زما دعا نه قبلېږي. او اوس زمونږ متاسفانه زمونږ اکثره لیدونکي په دغې مرض اخته دي. دا مرض دی که مازه کوي؟ بالکل. ګوره، موږ بار بار ویلي دي د همدې خپرون نه، علماو د منابرو نه ویلي دي چې د دعا درې خصوصیتونه په دعا کې شته. یا به ستا دغه دعا په دې دنیا کې الله درکوي، دې کې شک نشته. یا به د یو مصیبت الله د دې دعا په برکت لري، که تا ته یو غم متوجه او یو جنجال، هغه تا دعاګانې ډېرې کولې هغه ختم شو. یا درته آخرت ته ذخیره ده. دا موږ ویلي دي چې په ورځ د قیامت چې کله د هغه خلکو چې دعاګانې په دنیا کې نه دي قبول شوي، او د هغې مکافات ورته په آخرت کې ورکړی شي، او هغه خلک چې دعاګانې قبول شوي دي او دغه حالت وګوري، نو وایي چې یا الله کاشکې دې زما یوه دعا هم په دنیا کې نه قبلوله شي. دا خو دومره مکافات چې دلته ورته په آخرت کې په لاس ورځي او دوی ته ورکول کیږي. نو په دې باندې قرآن ګوا دی چې ولم اکم بدعائک رب شقیا، په دعا کولو کې بدبختی نشته، هیڅ امکان نه لري. څوک چې دعاګانې ډېرې کوي،
او په هغه بدبخت کیږي نه، خصوصا د مور دعا غائب د غائب د پاره، د پلار دعا د اولاد د پاره، د مسلمان دعا د مسلمان د پاره، د مریض دعا د جوړ د پاره، د حاجی دعا د عام خلکو د پاره، د حج ناراضي داسې، د استاد دعا د شاګرد د پاره. یعنی هغه څوک چې ډېرې دعاګانې کوي له بدبختۍ خلاص، بدبختۍ نه خلاص. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږه غوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. د ما شیخ صاحب نه یو پوښتنه دا وه، مولوي صاحب، چې د ما 3 لکه کالداري دي او ورسره مې 50 ګرامه سره زر دي، نو دغه د پیسو زکات خو ورکوم، دغه د سرو زرو زکات زه ورکوم او که نه کېږي په ما باندې؟ سمه ده، خبرونه ګوره شیخ صاحب، په دې اړه معلومات درکړي. مخې ته ښه شیخ صاحب، راځه موضوع ته. دویم خو د ډېرو دعا والاو او نو بیا به تکرار ووایو چې دغه اصطلاح به د خپلې خولې نه لرې کړو چې زموږ دعا نه قبلېږي. ډېر دعاګانې مې قبول نه شوه، ډېر دعاګانې. دا دعا چې د خولې نه ووته دا جوهر دی، دا محوه کېږي، دا حتما ځای نیسي. چې دغه درې محملونه موږ ورته ذکر کړي، یا په دنیا کې ورکول کېږي یا مصیبت، دا ډېر مهم دی. لوی مصیبت پر ته متوجي، الله پاک باغه دن لري کی، بله، او یا بدای چې اخرت کې ورته ذخیره شي. درېم، قران کریم سره تعلق او تلاوت. دا قران کریم په دې گواه ده چې کم کور کې تلاوت کیږي او زیات تلاوت کیږي، نو دا هغه کور نه الله پاک جل جلاله بدبخت لري کوي. خدا شه مونږ کې کم دی، وس مونږ عند ضرورت تلاوت کو، چا یا ختم بیا د روزې میاشت یا غیر ذالک. لیکن په کم کور کې چې تلاوت عام وي، ماشوم یم وایي، زنانه یم وایي، بوډای یم وایي، ځوان یم وایي، کم از کم حافظ پکې وایي تلاوت کوي، د حفظ نه قرآن شریف پکې عام طور، یعنی مرنه معنا دا چې دوی په کور کې په میاشت کې، په دوه میاشتو کې، په درې میاشتو کې قرآن کریم زړیږي، دومره ورقې اړول اړول کېږي. او داسې نه چې قرآن شریف نوی راوړی او 15 کاله بعد بیا هماغسې نه وایي، بیخي ورقه چانه دا نه ده. قرآن کریم به دومره وایي چې اوراق زر زر فسورده شي، ورژېږي، دومره اړه راړوه او هره ورځ تلاوت یې. بس په دې باندې حتی نوبت شي چې زه به زیات تلاوت کوم. که چېرته موږ مسلمانانو د دغه تلاوت لذت واقعیا وکته، بیا څوک نه پرېږدي. ځکه علماو لیکلي دي که هغونه تماس همونه رابطه چې زمونږ د فیسبوک سره ده، که دغه مو د قرآن کریم سره وای، نو ملایکو به مونږ سره په کور کې لاس ولا کړی او مسافه به هم کړی. ځکه خیال دي کله سړی چې دا فیسبوک ته کښېني، نو څټې شخ شي، ځکه هغه څومره وخت دوه دقیقې بېکاره وخت هم پیدا کړو فیسبوک، فیسبوک او زیات ورته متوجه کېږي، یعنی مخ بل طرف ته نه ګرځي. نه نه، کنه دمدې فیسبوک نه چا خو دې خو وګوري، مشکل نه پېښي، خو دا دومره دقیقې ورته هم چې څو دقیقې بعد چې متوجه شي، 10 دقیقې نیم ساعت بیا شخي و چټ چټ شخ پاتې کیږي. معلوم ده چې دې ته زیات توجه ده، دې کې یو څه ګوري، یو څه حاصلوي، یو څه ځان ته علم پکې اضافه کوي، یو څه نوي معلومات. خو که دغه شوق زمونږ د قرآن کریم سره وای چې داسې قرآن کریم تلاوت کولای چې زمونږ چټ شخېدلی، سترګو سوزش پیدا کولی، او حتی چې په مجلس کې ناست وای او هر چا د خپل طرف نه قرآن شریف تلاوت کوي، چې بل ته بیخي متوجه نه. اوس مجلس کې هم چې لس کسه ناست دي، که شپږ کسه، که اته کسه، هر سړی په خپل فیسبوک مصروف، هغه مجلس ختم دی. خو که دا د مجلس ختموالی هم په تلاوت باندې شروع وای، لصافحتنا الملائکه، او په دې قرآن کریم گواه دی، وما انزلنا علیک القرآن لتشقا. قرآن د دې دپاره نه دی راغلی چې ته شقي شي، قرآن د دې دپاره راغلی چې بدبختي لرې کړي او سعادت ورسې، خوشبختي درته راولي. او دا شته، دا مونږ په قسم یادولی شو چې قرآن کریم کې دا کمال الله اچوي، چې په کثرت سره د دې تلاوت وشي او ترجمه وشي، ځان ورباندې پوهېږي او مزه او لذت ترېنه واخلي، او دا په ښه لهجه باندې وویلی شي، د هغه کور نه، د هغه کورنۍ نه، د هغه خاندان نه، د هغه انسان نه، الله پاک دا شقاوت لرې کوي. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، آیا تاسو دا خوښوئ چې یو کس سهار راپاڅېږي، ولاړ شي، یو ښایسته دوه دانې فربا چاقې اوښې او هغه هم شیدو والا هره ورځ کور ته راولي؟ صحابه وایي دا خو ډېر مشکلې چاره ورځي، هغې وخت کې دا اوښ او شیدې دا ډېر قیمتي مالو.
نو دا خو ډېر مشکل دی، دا خو مشکل نه. نبی کریم علیه السلام فرمایي چې هر څوک سهار را پاڅیږي او مثلا منځو کې او دغې نه بعد قرآن کریم څو آیاتونه تلاوت کړي. داسې فکر وکړه چې کور ته یو شیردار غوا او اوښ راوست، ځکه دا شیر شیدو والا غوا دا په کور کې ډېر برکت وي، همدارنګې د شیدو اوښ شیدې او هغه هم قیمتي مال، لکه اوس اصطلاح کې قیمتي او کمپنۍ ولري، قیمتي او عایدات ولري، تا تار ورځ راځي. تار ورځ د چا په لاس کې دا سه قدرت شته؟ نبی علیه السلام پوښتنه وکړه، صحابه چې دا خو ډېر مشکل وه، دا قرآن کریم کې دا دا کمال په دې کتاب کې پروت دی. که تاسو غواړئ چې له غفلت نه خلاصې یا لوی خزانې تاسو ته الله په لاس دوړي، نو دغه دی چې هغه د قرآن کریم تلاوت. څلورم ته بره شو، اړیکه به واخلو. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم صاحب محترم جوړې. وعلیکم السلام، ستړی مشه مهرباني. سلامونه. ما تاسو ته مشر مولوي صاحب ته شمشاد تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو زما پوښتنه مولوي صاحب څخه دغه وه چې زموږ یو تن دوست دی د مانځه په وخت کښې ډېر لکه سستي کوي، موږ ډېر هغه خپلې څه هلې ځلې چې دي مسلمانۍ هغه ټولې پرې کړي دي، بیا هم لکه اودس وکړي ښه را شي مانځه ته ودرېږي بېرته جومات ټول کښې لرې شي، داسې یو اظهارات کوي چې پر مثال بېخي د مانځه سره شوق او ذوق علاقه نه لري. د دغه په اړه که مولوي صاحب موږ ته لږ معلومات را کړي چې موږ یې په دغه دوست باندې یا کوم مسلمان چې په دغه باندې عملي کړو، زموږ چې هغه خپلې کوم بندګۍ وسي دي هغه ټولې په کړې دي. ښه، سمه ده، ورور خپرونه ګوره، انشاءالله شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه شیخ صاحب، راځو موضوع ته. څلورم. بله، څلورم اتباع الهدا ده، دا ډېر مهم دی. الله پاک جل جلاله په انسان کې داسې یو ظرفیت ایښی ده چې که چېرته دغه ظرفیت او استعداد نه کار واخلي د شقاوت نه خالي دی، هغه اتباع الهدا ده. اتباع الهدا دې ته وایي چې د علماو د واعظ او مبلغ خبره منل، ضد نه کول. که چېرته موږ مثلا یو جومات ته لاړ شو، اول ته کینو دا نه ګورو چې څوک دی، خو یو داسې ښایسته خبره مو ترې واورېده، یا د سوشل میډیا نه، د تلویزیون نه، د دیني خپرون نه مې یو خبره واورېده، خو دغه سړی چې دا څوک دا خبره کوي، دا مشکل سره شخصي لرو، خو د شخصي مشکل په وجه باندې د ده دا خبره موږ رد کړو، دا بدبختي ده. نو اتباع الهدا بیا د بین ځي، نو د علماو د واعظینو خبره منل اتباع الهدا، دا سړی د شقاوت نه خلاصوي. فمن اتبع هدایا فلا یضل ولا یشقا، هر څوک چې پیروي د هدایت کوي او د یو انسان ښه خبره د دین خبره هغه مني، دا به نه ګمراه کیږي. دا که اوس هر څوک وي، ځکه علماو لیکلي که تا خبره د استاد نه اورې، که ته دا ښه خبره د خپل همصنفي نه اورې، که ته دا خپله دا خبره د شاګرد نه اورې، او که دا خبره د کتاب نه، دغه د څلور طرفو نه چې تا ته د هدایت خبره کیږي، ته هغه علی الرأس والعین ومنې، تا بهترین کار دی. سړی ته مه ګوره چې سړی څوک، ښه خبره. او موږ چې کله کله د نقصان طرف ته ځو، خدای نه خواسته، یا بدبختۍ طرف ته، دغه علت پکې موجود وي. نو ځکه قرآن کریم وایي فمن اتبع هدایا فلا یضل ولا یشقا، دا به د شقاوت نه خلاصي، د ګمراهۍ نه به خلاصي. زموږ په هیواد کې ځینو کسانو کې دا مرش ده چې د خپلو علماو سره تعلقات کمی، د هغوی خبره ورباندې ښه نه لګېږي، د هغوی خبره نه اوري، نو ځکه دا د بدبختۍ طرف ته بیا سړی په خپله بدبختۍ طرف ته ځي. بل ته به راشو، اړیکه به واخلو. السلام علیکم ورحمت الله. جواد زموږ غږ اوري، مهرباني اورم. ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. سیرت صاحب ته او مدني صاحب ته سلامونه، احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. او په څنګ کې یو پوښتنه لرم، هغه دا چې یو سړی که د مریضۍ د وجې چې ډاکټر او عالم ورته ویلي وي چې دا د مشکل لري، مریضي لري، او روژه نشي نیولی، خو چون د عامو خلکو په محضر کې هغه څه نه شي خوړلی، نو په دې خاطر ځان داسې ونه ښایي چې یاره زه بوزه یم یا روژه یم، نو که په دغه حساب دا په ریاکارۍ کې را ځي یا نه راځي؟ څه
سمه د خبرونه ګوره شیخ صاحب دی معلومات درکې ګران لیدونکو لنډه د عمل رو چیرته مزه ل خبرونه سره پات شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شي اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زمو غاوري زه دې وایم ما د دې ما میړه کله کله تراوی نه کوي دی بیګای نه بیا کله کله زه دې کوان چې کدا تراوی کوه دی وای دې په سیمینه کوم بیا کله دې په سیمینه کوي او کله نه کوي دا دې لپاره زه کله کله جنجال سره کوم دې خو به دې ما کومه ګنا نه یا بل چې دا دې روزما دي وخت دې چې دې کنځلې کوي نه چاته مور پیږي نه چاته خور پیږي کنځای کوي زم ځان تخپل شي راي کوم او دا د خپلم شیرایو ته ماتم بدوایو ته شیرایو ته دا څنګه کې یو د مولوی صاحب شخصي شمارن وکړه نو معاملي و نه او یعنی د جماعت وخت کې جنجال او جنجال خو هر وخت کې خو د جماعت وخت کې جنجال کوي نه ستوري نه سماعت چې تی چې کنزلیم کوي کنزایم کوي اڅه وای اره باډي باډي خبرې کوي سمه ده خبرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکې مخته شیخ صاحب راځو دي تم چې کوم اشخاص له بدبختۍ خلاص دي څو صفات تاسو ذکر کړل کوم څو صفات چې پاتې روسته ورته شو مخکې درېدون په ځوابونو ترازو نیلا بو چې زما خور د چا سره مين لري دا سې کومه دعا ده چې زړې تی تور شي دا سي مسائل کا قدر من سره سب ډېر احتیاط به په کار وي په بیا د اسلامي ټولنه کې وایي ټولنه نو د دې لپاره دا چې واغرینا بینهم العداوه والبغضاء الى يوم القيامه دا جمله زیات تکراری او دا لا حول زکه وای شي دا ناروا کار دی حرام کار دی دین ځان ساتل دغه طریقه ښه رازو د درویش پښتنه ته سحر مون روزه کې عموما په جمعهتون کې په هر کور کې هر څوک زر کوي کنه اذان چوي سمدستي مونږ کې ویده کیږي و موږ هم سحر مون زر کوو دا مونږ هم کیږي صحیح دی مونږ کوم مشکل نشته سي مسیر به چې وخت داخل شو بس مونږ کیږي دا چې بهتر دا دی چې د کوسي اصول شروع شوي دي چې دا د روزې میاس کې دا علما کرام دا مونږ وخت لکې نو دا خپل اجتهادي مسله د معاصر علما کنه په هر وخت کې بهتر دا چې په غرنۍ کې وشي خو علت پکې دا لري چې تل توس کنه رانه ته پرې دی بیا ونو سوق داسې دګې نشي کولای تیار پښنمي تر وښې وي دي نو خو خبر دا ده چې مونږ دغه د روزې میاج د مانځنه بعد په عبادت تیر کو تل مرخاتو پورې خو دا چې د شپې ختم شوه تهجد شوه دی پښمنه شوه ده نو بیا چې کڅوک د مانځنه بعد وي دګې د جواز قدر شته بل پښتنه ده ویدیو کار لپاره قسم کو چې قسم نه دغه کار بنو سم دستي مونږ نه کیږي سبا یو تخدې کنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي و ډیر زلزله سي او څه قسم وکم چې بیا وګورم بل کار غي نه ماته خسته کار شین او خسته کار وکم د دې کار نه چې قسم کړي د دینه کفاره ورکم نو ګور به کچیر ته داس یو کار او چې هغه کړنه ناروا او بیا په قسم ماته ول دا ناروا دي او کاخه کار او چې دا زنه کوم نو بیا پرې خودل پکار دي د قسم به تاسو کفاره ورکوي نو قسم کفاره د باندې راځي زکه چې یو کله یو قسم وشو په کار باندې او د قسم باندې نه خپه کې خدای په استلا قسم باندې ورو ختل دا افغاني استلام د صورت کاروي نو بیا به د قسم کفاره ورکي اسمت الله بیا وای چې لګه موده اعتکاف هم کې دی شي کنه وس کله فرزي سګن شي کوي یو ورځی کوي شوق ولر اعتکاف درې قسمه دی یو واجب دی یو سنت دی یو مستحب دی واجب اعتکاف دی ته وای چې سړی وای زب الله سورزه په ما د نظر وی مثلا علی یا په ما د لازم وی چې زب په لسورزه اعتکاف تکینم بیا دا واجب دی د حتمن کوي یو اعتکاف سنت ته کم چې په ماه د رمضان په دې میاش کې د لسورزه اخر کې دا پاتو باندې نه کیږي کوم کوي دانه کې دا مکمل بل لسورزه وی کبي میاش کوم راځي خپل بل خبره ده خو ته به دې وشتم شپې نه ناشته نو د سنت اعتکاف کم کې د لسورزه نشي کدی جریان کی یا دی خواته کین نه است یا غ طرف تر وته اعتکاف و فاسد ده دریم ډول چې دا غ اعتکاف مستحب ده نو هغه بیا یو رزم کی دو رزم کی هغه سره ډول ده چې مثلا سړی یو ورځ روزه نیسی او ور سره دو ورځې روزه نیسی دوه جمعات کې کوم راتلون کی اخیری لښ پی دی مستحب څنګه کوي نه دلته نشي مستحب کېدای قدر من سیرت دا لاس ورځې د اخر چې دا د نبی علی السلام په عملن
عملی او قولی حدیث کې سنت ثابت دي. نو دا نه لس ورځو زیاتېدلی کمېدلی نه شي چې اته ورځې کې. نو بیا څنګه جومات کې څو دقو دپاره اعتکاف؟ هغه مستحب دی، هغه د غیر د روژې نه. مثلا دا روژه کې اوس نن ماتا چې مازدیګر لاړ شو سیره، مثلا جومات ته ځو هلته نه وځو، نو وایته سنت الاعتکاف بس ستا دپاره دا ثواب شو، که یو ساعت کینې دوه ساعته کینې صحیح ده. خو د روژې په میاشت کې دغه لس ورځې آخر دې کې مستحب نشي جوړه، دا معیاري عبادت دی. پوښتنه هغه دا، یو سړی د اعتکاف ته کینی لس شپو ته، بل سړی د اتو شپو ته کینی، دغه اتو شپو ته چې کېناسته ذکر وایي، تلاوت کوي، ثواب یې وشو، نفل کوي، ثواب یې وشو، خلکو د خبرو له غیبت له دغه قصو نه خلاص دی، بالکل څه مشکل دی؟ ثواب پکې وشو، سنت ادا نه شو. سنت چې دی مثلا ګوره، موږ تاسو یو مثال تاسو ته ښکستا د خبرې وضاحت. اوس رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د مانځنه بعد درې دېرش کرا ته سبحان الله ده. اوس یو سړی اتویش کرا ته ویلې د ثواب وشو، خو سنت هغه کم چې د نبی علیه السلام هغه پوره نه شو. دلته پوښتنه ده، اوس بعضې خلک شیخ صاحب پوښتنه هم دغه ده، غواړي چې کینی مثال یو ورځ ته کینی، یا پنځه ګنټو دپاره کینی، یا شپږ ورځو دپاره، پنځه ثانیو دپاره کینی، د دې هدف ثواب دی. ثواب دی، صحیح ده. اوس په دې معنی خو لیدونکي پوه دي چې لس ورځې سنت چې دی یا نظر واجب، هغه لس ورځې دی. خو که موږ پنځه ورځې وخت ولرو، که موږ دوه ورځې وخت ولرو، ثواب شته که نه؟ هدف خو په ثواب کې دی. شک نشته قدر مسیر صاحب چې دا ثواب معیار شو. مثلا موږ تاسو به داسې یو مثال وکړو، دومره ثواب دی چې دا تو ورځ تکین، خو دا تو ورځ ثواب دی شو، ثواب دی شو. خو که چیرته د تا مطلب دا وي چې اتباع د سنت کې، چې یو ورځ هم اعتکاف کې دي، که ثواب دی. سمه ده. بلې پوښتنې ته راځو. د عصمت الله وي ښار کې سوالګرو تعداد ډېر زیات وي، ډېر زیات ناست وي. مثال سړي سره پنځه دوه زره روپۍ جیب کې دي، نو کور کې ورته یو لیس ورکړی دوه زره روپو دپاره، فلانکې راوړې فلانکې راوړې، که څوک هلته یو څه مرسته کوي، خو ډېره کمه مرسته کولی شي، دغه ټوله مرسته نه شي رسولی. دلته خلک ډېر ناست وي، تم سودا پسې روانې، څه وکړي سړی؟ لا یکلف الله نفسا الا وسعها، موږ په خپل توان او قدرت باندې مکلف یو. نو په دې باندې هیڅ مشکل نشته. واقعا زړه خو ځورېږي دی، که شک نشته، ټول ورته ځورېږو چې دا څه حل دی. لعامونه او سوالګران ډېر دي، ځکه فقر دی. خو موږ همغونه مکلف یو چې زموږ توان وي، ځکه لا صدقه الا عن ظهر غنی یا الا عن ظهر غنا. صدقه نشته نبی علیه السلام وایي، مګر هغه څه چې د تان لږ څه زیات شي. دا چې تا ورته اشد ضرورت دی، نو بهترین صدقه ستا په خپل کورنۍ ده، په خپل ځان ده. نو بیا په هغې چې زیات دي، تعداد زیات دی، موږ ورته رسیدګي نه شو کولی، نو بیا موږ په هغې باندې ګناهګار هم نه یو، مسؤول هم نه یو. دا وایي چې درې لکه کلداری لرم، د دې خو زکات ورکوم، خو د دې تر څنګ پنځه شپېته ګرامه طلا لرم، د دې زکات کېږي؟ دا به لږ تفصیل ته ضرورت لري. زمونږ په فقه، اسلامي فقه کې یو اصول دی چې هغې ته انزمام یا یو ځای کول د اجناس مختلفه ودي لپاره د اعداد زکات. مثلا هغوی مثال وایي چې یو سړی فضه ولري، سپین زر او سره زر هم ولري، هر یو ځان ته د نصاب ته نه رسي، نو دواړه یو ځای کولی شي. چې دواړه یو ځای کی، نو دې نصاب پوره کړي، زکات به ورکړي. بهترین کار دا دی، ځکه هلته وایي تزم مو یو ځای کیږي، ذهاب الی الورق الی الفضه. اوس راځو، دا خو یو اصول دی زمونږ د فقه، الحمدلله. اوس دلته ګورو چې دغه پیسې دا ورق دي او که دا کاغذ پله، دې کې د علماو خپل نظریات دي. دا خو ورکوي چې دا د خپلو پیسو درې لکه روپۍ کالدارو زکات ورکوي، نو دلته دا طلا مستقل حساب شي. دا طلا چې کوم نو پنځه شپېته ګرامو کې زکات نشته، د دې مسؤلیت خلاص دی. یعنی دا شرعاً مکلفه نه ده، ځکه د خپل یو نصاب چې دی هغه مستقل نصاب، دا مستقل طلا بیره به پیسې دا ورته اسانه حساب. سید ایمل وایي چې دوست مې، یو دوست مې دی خو لمونځ کې ډېر سست دی، خپله ډېره خواري مې پرې وکړه، خو نه کېږي، نور پرې څه وکړو؟ نو هغه لومړی اصطلاح دی چې دا بیا د دوست نه دی، ځکه دوست هغه چا سره به ته دوستي کوي چې هغه د الله په لار باندې روان وي. ځکه دا انسان چې دی ستا دوست، چې ته ورته دوست وایي، دا د الله سره وفا نه کوي، د رسول الله سره وفا نه کوي، د دین سره وفا نه کوي، سبا تا سره وفا نه کوي، نو د بلماز سره دوستي ناروا ده. خو بیا هم تنبلي، تنبل هم دې ته چې موږ نه کوي، تنبل دی. هو کنه اذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى، سستی مانځه کې سستی دا د نفاق وجه ده. نو خیر، د ته زمونږ وصیت درې بیا مرته نصیحت وکړه، خو کدارې مانځره واستو استاد پر د حج د عمرې ثواب دی. بله، جواد وی که څوک د مریضۍ له وجې، ډاکټر هم ورته ویلي مریض ته چې روژه وخوره، علماو هم ورته ویلي چې روژه وخوره،
خو د عامو خلکو مخکې ځان نه خي چې روژه خورم ځان یو قسم نیسی چې روژه يم پریا کې راځي نه دریا کې نه راځي دا ثواب کې راځي که ډاکټر هم درته ویلې حاکم حاذق او ټول درته ویلې چې بس روژه خوره خو ته چې روژه خورې پټه به خورې خلکو په مخکې به ځان روژه ټینې سي مننه پلوشه وایي چې زما میړه کله کله تراوی نه کوي زه ورسره جنجال کوم جنجال ورسره کوم دا جنجال مې په حق دی جنجال خو بالکل په حق دی خو مسله دلته سرچپه ده ځکه اکثر زنانه و تراوی نه کول دی خو نه دا اوس خو غوسل شو چې اوس سړیو کې دونه تنبلي را الحمدلله ثم الحمدلله چې خویندې را بیداره خویندې څه کې اوس لږ وروسته بله پوښتنه واو ښه ده ته دې خاوند ته لږ ډبول په کار دی روژه ډبول څه کې وایي بې ته یې پوښتنه کړې چې روژه ماتې کې راته وایي کنځلې کوي ما ورته زه او کنه دا اوس ډبول په کار دی دا اوس سړیتوب دی خدای نخواسته دا خو ډېر بد کار دی سیرس روژه د الله دپاره نیولې ده او دا د مالګې کمه ده او جنجال ښځې ته که دا کنځا کو خپله یو فسق دی دا ترک د سنت علی دوام دا په خپل فسق دی نو کی وخت پای تر رسیدل بس صبر جمیل والله المستعان مننه شیخ صدای د خبرونه د پښې ویل تاسو مننه کور مودان ګرام لیدون کول تاسو هم مننه چې تر دې د مر سره وي تربیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې ګو تر هغه مو په لو یو مهربانه رب سپارم خروجه خروجه ماته ولري لا لیدلمو مننه